أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسٍ وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم وأيضا قال الله تعالى وتبارك في مقام آخر إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون صدق الله العظيم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمي اللهم صل وسلم على النبي الأمين درود شریف شوق باندھی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه واجب القدر حضرات علماء کرام او ددی علاقو او د نورو علاقو نه راغلو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امتیانو عاشقانو تقریبا نن د رمضان المبارک جمعۃ الوداع هغه کلمات چې موږ او تاسو د دې رمضان المبارک پر رسیدو باندې ویلو نو د الله رب العالمین په فضل و کرم سره به د هغه کلماتو ذکر نن بیا کو چې هغه کلماتو په برکت الله موږ او تاسو تر نن ورځې پورې خیر او عافیت سره د اهم فریضې د ادا کولو د توفیق پر کولو سره الله نن ورځ ته ورسولو نو ټول برا سره هغه تسبیحات او تکبیرونه وای چې موږ او تاسو د الله رب العالمین بړی او لوی بیانو چې موږ ته الله رب العالمین را روانه زندگی م اسانه کی ټول را سره وای الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر ولله الحمد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده
سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله والشكر لله رب استاد ذات سرا الله تعالى الحمد وصنا ده سمرج استاپ علم كستاد شان سرخايگي الله مونگ ددي عظيم نعمت قابل چرتو الله چتا ده اهم فريزي ده ادا کولو سعادت او توفيق را نصیب کو ربا دا زمون خپل کمال نو ربا دا زمون خپل د تقوا او د علم کمال نو رب دا ستا فضل رب دا ستا کرم رب دا ستا احسان رب دا ستا فضل او کرم او احسان پزان باندے اللہ من تعالی رب حمد و ثنا سرا کمن 24 گھنٹے اللہ تعالی رب حمد و ثنا وایو رب بیا ہم استاد نعمتوں چتا پمن کڑی اللہ بیا ہم ڈیر کم دی خو یا اللہ سمرچے اللہ مرغان ستا ذکر تحلیل او تسبیح اللہ ستا کبان ذکر او تسبیح او تحلیل اللہ ملائکہ ستا ذکر او تسبیح او تحلیل دنیا کائنات کی چی سمر مخلوقاتی ربا سمر چی تالرا ذکر کو ان کی دی اللہ دا اغوی دا ذکر دا برکت زمان ذکرم قبول کی اللہ زمان روجم قبول کی اللہ زمان تلاوتم قبول کی اللہ رب کریمہ من انتہائی کمزوری نن رزبان دے سیدنا امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ سردار کونن خطبیتا مخامخ تشریف فرما دے اللہ منگا دو مسجد نبوی شریف اللہ اگی خطبی اور دو تبیا بیا ورولا پکم منبر تا بچ مخامخ دا سردار کونن مخت عاشقان او پتنگان دا محبوب ناس دو اللہ ریاض الجنت تا مبیا ورولا بیا بیا مورولا بیا بیا مورولا رب دروازی دا حرمین کلو کا اللہ دا حرمین دروازی رات کلو کا اللہ خدایا دنیا پا مخ باندے دے عیسیانو گرجی کو لو دی رب دے یہودو گرجی کو لو دی اللہ منگ بانے ننستا دے حرم دروازی بندی دی ربا دا منگ پل گناہ گنو اللہ دا منگ پل ناشکری گنو اللہ دا منگ پل بغاوت گنو اللہ دا منگ پل اللہ دا زاند گناہ ہنو اگا نتیجہ گنو ربا ستا احسان تا پا انتظاریو رب ستا کرم تا پا انتظاریو اللہ منتد حرمین دروازی کلو کا اللہ او رب کریم بار بار مور ولا اللہ زمان دا دعا زے و زمان دا جڑا زے و زمان دا فریاد زے ربا استا کور دے اللہ استاد محبوب دیار دے استاد محبوب کسی دے اللہ دا مدنی طیبی مبارکی اگا گردونا و غبار دے اللہ کم بچے عبد الرحمن جامی سلوی خرز تیرا ولے چا عبد الرحمن جامی تول عبد الرحمن جامی ستا متعلق خبر مشہور دا چے تپ مدینہ منورہ کی سنا ورز تیرے تٹولا اور او جب آندے تیرے اللہ مولا دا عشق را نصیب کا تٹولا روجہ تیرے تٹولی دو مہینی تیرے ستا متعلق مشہور دا چے تپ روجو باندھ تیرے مبارک مورتا وہ جڑل وہ آؤ الحمدللہ تپوس کی عبد الرحمن جامی استاد مدینے منوری درو جماعت انتظام سدے استاد مدینے منوری د پشمنی انتظام سدے مدین منور کی داس اسیگی نظر سر کورشتا نظر سر بچیا نشتا نظر سر انتظام شتا و عبد الرحمن جاوی تدل تا رمضان سنگتی رے منتد چاپ درست خان لی دلے نئی منتد چاپ روٹی لی دلے نئی و عبد الرحمن جامی تا رمضان او دا ورز درو جی سنگتی رے عبد الرحمن جامی رحمت اللہ علیہ میں
لاس مبارک د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم روزی مبارک ته اونی ولو وی زما دی پرب لا یزال قسم وی چې زکل مدینی منوری تراغل ایما زروزان پ جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ایک لاکھ کرتی درو شریف ایما سو کرتے نن وی درو شریف باندې خبره کوي بلا خبره نه کوي لدی چوم زما د محبوب ذکر چي نه زما د معشوقي ذکر چي نه زغه بیان ته بیان نه ويم زما د محبوب درو چي پکې نه خطبه ته خطبه نه ويم اغه تقریر ته تقریر نه ويم او اغه درخواست ته درخواست نه ويم چې زما د محبوب درود پکې وړاندې او رسول کلي شوه نه دا زما ایمان دی دا زما عقیده ده دا د شیخ الهند عقیده ده دا د شاه انور شاه کشمیری عقیده ده دا د حسین احمد مدنی عقیده ده دا عقیده د امام غزالی ده دا عقیده د شیخ الاسلام حافظ ابن قیم جوزی ده رحمه الله دا عقیده ده اهل سنت والجماعت سمر اکابرین چې زمونږ تیر شوی دا اسلاف عقیده ده ټول وی الحمدلله محمد علیه الصلاۃ والسلام کلی کې چې زیم وی زه روزانه 100,000 درود شریف مونږ د موبایلونو نه فارغېږو بند کړه دروازه که بند نه کړه ما بچغې والدې بې ادب وتا چا سپلو سره پیزار سره طواف کولو او ما تاسو ته ویلو زما اخیری حجو او ما ویلو چې الله دې خیر پیخ کې دروازې د حرمینو بندې ویلی میو کوم نه ویلی په ایمانی او ویلی میو کنا کرونا نه وا ما ویل د حضور پاک د مسجد بی ادبی روانه ده د الله د کور بی ادبی روانه ده ما ویلو حرمین به بندېږي دا زخپل کرامت نه ثابتوم دا ما د خلقو د عمل نه دا یو تصویر واغستو چې زما د بیت الله شریف به احترامی شروع شوه دا خو نه ده چې ته د هرې خبرې دپاره الله دې په غبرګړون کا وای امین چې ته د خدای په کور کې تاویږې او پیزار دې پخپو دی دې د پاره ملا دلیل ګورې دې د پاره م دلیل ګورې دې د پاره دلیل مه ګوره دا بغیر دلیل امنا چې د الله د کور د شعائر الله او چا به احترامي کړي پرون په تفسیر کې پرون نابل اورز په اخیری سورت د علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل چا چې یاد ساتي ګوره د الله د شعائر به د بکړي الله ذلیل کړي الله تبا کړي الله رسوا کړي نو یاد ساتي رونو دا جمعاتونه د چا کورونه دي د چا کورونه دي د دې ادب ساتو ان شاء الله ماتا اکثر د بار ملکونو مسافر رابطه ساتي زمونږ مسلمانان مې اند خويند رونه قسم دې زغه یورپ کې چې اوسېږي د هغه مسلمانانو تقوا ته وګورم نن زمونږ یو مسلمان او مؤمنه مور اد خپلو بچو د پاره وې دعا را ته وغواړه زه نه غواړم چې زما بچې دی لوی انجینر او پروفیسر او ډاکټر جوړ شي زه غواړم چې زما بچې او زما لور د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د قران او سنت زده کوونکي جوړ شي دا سي مور دی الله زمونږ اره مور پیدا کی نن موږ د بی دیني په سیمړو شو منگ بار بار چغی وو چوز ظالمانو خودی تو گورائی انکا انڈیا اللہ نیولی دا دا سرحد نا اغار انڈیا دا دغا دا توپان صفا دغا دا توپان دغا لوی نهر دا دلتم را رسی دیشی ما تاسی تا بار بار ویلی رونو پب جی گیم دے کنور گن دے دا لرکی دا گن لرکی اللہ قومون تباکڑی پدا سی گمراہو باندے نن پدې باندې مولا سے بیان نه کوي
بس د کراچی علما زی موارد کا غوی بیان ور کو ډیره خدا گندې مونږ باید دی و اور يرونو هر هغه گمراهی چې د اغه اثر دومره خطرناک دی چې تا فوراً د ایمان نخلاصی علما او ته سما درخواست دادې چې په دې باندې زور راوړی يهود لګې دي هغه داسې یو جنگ شروع کړي داسې جنگ شروع کړي چې مقابله دو شیزونه کوي یو د الله د وړاندې استغفار استغفار او دویم د دې کلک عزم کلک اراده الله جل جلاله دې ستاسو او زمونږ د هر منکر عمل نظر تور کی عشق د نبی علیه الصلاۃ والسلام دا یو سمندر دی او کله چې دا عشق د صحابه او سینیو تراغو په ایمان وي اغزلونه دا زلونه جوړ شو چې یای د سردار کونین پسې تور راواغستا پرون نابل اورس د امام ابو سعود رحمت الله علیه تفسیر په حواله باندې د عمر رضی الله تعالی عنه یو دردناک یو میسج پکې میلاو شدا سی بدرته ویم تفسیر امام ابو سعود رحمه الله عمر رضی الله تعالی عنه یو ځل په لار روانو یو يهودي مخه تراغه عمر رضی الله عنه ډیر لوی سړیو یاد ساتي د هر صحابي خپل مقام خپل ځای باندې ډیر اوچت دي ټول وای الحمدلله او د صحابه مبارک ګوره چې چا جرحونه منه کده نبی علیه الصلاۃ والسلام په صحابي باندې جرح چام کړي اکه لوی مفسر دی اکه لوی محدث دی موږ له داغي جرح قابل قبول ندا ذکر رب می داغي متعلق سوی رضی الله عنهم ورضوا عنه سبحان الله یو ځل یو بدری صحابی دی عمر رضی الله تعالی عنه داغه متعلق غصه شو نبی علیہ السلام ته پتا وا تو یا عمر رضی الله عنه دی خراش حضور پاک راو وخت ورتوی اے عمر تا ته چنن چات غسی تا ته پتا د کنا اور توی زما مور او پلار دی تا باندې قربان شی ما ته پتا دا چې دا د بدر صحابی دی نبی علیہ الصلات والسلام مبارک فرمائل د بدر صحابه متعلق الله فرمایلی دی د دوی مخکنی گناهونه معاف دی او رستنی گناهونه معاف دی زما د محبوب په مدرسه کې کمال داده دی کمال ته اورسول الله مخکنی گناهونه معاف کړ رستو گناهونه رب العالمین پرشتي لیکینا نو اے عمر د چا گناهونه چې رب العالمین میټاو کړل ختم کړل اے عمر پاوې باندې شفقت او مینا کوا عمر رضی الله تعالی عنه مبارک مې د اغشان خاوند عزیزانو قسم دې دا سه ورځ رااله جمعه الوداع څه شه دې یا الله به پته لګی نا خدای به بزنګل چیرتوی یا الله جامع محمد یا بچیرتوی یا الله زمون خطبه بچیرتوی یا الله فتنی دی ورس په ورس باندې خوريږي یا الله خدای بیا بداسي ورس کله راشي یا الله چې رمضان المبارک او داغي جمعه او پاغي کې خطبه وی یا الله نن جمعه الوداع اقا انعامدار می تور زلفان مبارک کله یو طرف ته تاوشی کله بل طرف ته تاوشی الله تور پټ کې مبارک می د سردار کونن په سر ده دشملی مبارکی پری خود لی دی عمر رضی الله تعالی عنهم خامخ ورته ناسته صحابه خطول د حضور پاک د صحابه وزړونه په نبی علیه الصلاۃ والسلام سره
دا خو عقیده ده کنه، دا مو ایمان دی. مخکې جمعه باندې تاسو له ما یو بیان دلته بل ورځ ختم دعا کې کړو نو یو چا مو بالکل مولوی صاحب سوال درته کوم دا بیان دوباره به وکړو مرۍ دې خراب وه او ډېر خوند وکړو مال دا خو یو لچکوي بس پته لګي نه یو وخت کې روحاني هغه دا خدای برابر کی ویل نه مولوی صاحب د دغې زنانه خبره به دوباره کې د چا خبره وکړو نو صحابه کرامو دا غې د زنانه او کده کوهاټ روډ زنګلی نهر جامعه محمدیه که اوس د دې معاشرې د ځوانانو خبره وکړو ما یو ځکه بیان کړو نو چا دوه کسانو الکانو یو بل ته ویلو مړه مولوی صاحب تم نور سه یاد نه دي خو چې کینی موبایل داسې خپل ور باندې پوهېږي نه او بس همدغه بله خبره نشته موږ د ایمان نه خلاص کړو. الله اکبر. زما ګران زلمیا، زما ګرانه وراره، زما ګرانه بچیا، زما ګرانه خوریا، زما د ښکلي محبوب امتیا، تا سره دا ښایيږي زم ستا لاس کې مال خوند نه راکوي چې ته د اور سکروټې اړې را اړې، مال دا خوند نه راکوي زما ښکلی زلمیا چې ستا په لاس کې د جهنم سکروټې اوړي را اوړي. زه دا نه خوښوم زما ګران زلمیا چې ستا سترګې دي د جهنم په اور باندې وسوځيږي. زما ګران زلمیا زه ستا خیر خوایم، والله والله زما دې پر رب لا یزال قسم وي چې زه ستا خیر خوایم. دا کوم گیم چې دی دا ستا د ایمان دپاره جوړ گیم دی، دا ستا د ایمان دپاره جوړ گیم دی. سوال درته کوم ځان ته نه وساتئ. روژه لاړه تقریبا پنځه شپږ ورځې پاتې دي، بیا په ارمان کو دا خو د مغفرت ورځې وي، دا خو د رحمت ورځې وي، دا خو د جهنم نه د نجات ورځې دي. د دې په ورځو اهمیت باندې دي الله موتا پوی کی، الله دې موتا ور باندې پوی کی. بے بدا گیمونه نه کو، بے بد ایمان تلاش کو چې په کوم ځای کې مال د ایمان سبق ملاویږي. نو دا ارور ان شاء الله خبره کټیم هغه به موکم خیر دی. خو د عمر رضی الله عنه دا د خطبه خبره درته کوم. سیدنا امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ناستے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ الولی ټول صحابہ کرام جاڑی کل جڑا قرار شی، کل جڑا تیز شی، کل جڑا روش. خود حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مخیتا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناستے دو عمر آواز نراوزی، دو عمر دسنی آواز دمر درنا کدے چی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام راغ. اللہ رب العالمین تپت ادا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام باندھ سلام وئی او اینن د عمر د برکت په ټولو صحابو الله سلام وای. اے عمر کم یو داس عمل دی شروع ده، دا کم یو عمل ستا شروع ده چې الله جل جلاله سلام را لیږي. ورته وی زما مور او پلار دې تا باندې قربان شي جمعه الوداع دا، زجاړم د رمضان پسې، زجاړم د رمضان هغه شیبو پسې چې زما شونډې به اوچ شولې. ما به مې د کار پرېښودلو، اے د الله حبیبا کله به چې ما خام راغی ما به لاسونه بر کړل، ناګهانه به ما ته آواز وشلو، اے عمر بار ساحل ولاړې ما سک در سر وی ما ته روڑا. اے د الله حبیبا کله چې روج شروع شوی دا زما دې د خدای په ذات قسم وی چې ما کلم په مړ خېټه روج ما ته کړې نه دا. اے عمر ولی روجې په سجاړې تا خو ټوله امتحان امتحان کې دا. ورته وی والله دا یو داسې مهینه دا چې رب العالمین پرشتو ته وی، اے پرشتو اے د جنت خادمانو
جنت خیست کئی مزیداری کئی دکا زمانے کان بندگان را روان دی او کل چڑم بی در رحمت عشر شروشی اللہ رب العالمین پزمک باندی در رحمت فیصلی را لیگی دی انسانان زرن خوش آلی ذکر و اذکار طرف تا او چکلا د مغفرت والا شی پرشتو تاوی گناہ ملی کئی گناہ زمان دی نبی دی امتیانو ملی کئی نیکی لیکی عمر و ایزا پا دے جانم چی بیا با پرشتی قلم او کاغذ راوالی و دا عمر گناہ بلی کی آئے ہائی دا عمر گناہ کم زکی دا عمرا ستا شان نلوگیشم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ واللہ ستا بنی کی ستا بنی کی لی کلے کی گی تو اگر شخصیت دا اختر و رزو او زیر آغی سورز وا ساسم دا اختر روز دا انشاءاللہ را روانہ دا سچل نکڑے جی لس جوڑے میں زوئی تکڑی ارا الکان دی خپ کی گی او سلور پنزو ور تماو کڑی بے خبو چ نجی مال خپل پیسے را کا خپل می ور دور کے زلاڑ شا الکان دی مڑ بس سب کے سر سایا تا موبائل کی سر سایا استاد جی 100 روپے دا یرا جی 140 140 نو لکہ زب دا ٹولو ورکوں دا یوم ورنکی دا دی خودی تباک دی یو دی ورکڑا مد زان ورکوا بس دغی بچولے ورکوا چی یو موبیل خرسائی لزر تاوان بکی کئیو بل اخلی بل لزر باندے دی بچیلے ورکا چی قیمت کی دی بیا اوچتے دی جہنم لدی را گرسائی چی پلارا اس ٹنگ شا ستا دلا سزا تبا شوئے ہوں پلارا زوی سر حسابو کا واللہ دا بچے بدی قیمت کی اونی سے نن مدرسے سر حساب دے جماعت سر حساب دے ابل اور چاویل مولوی صاحب تمنگا چاندہ ور کڑے وا ماول گورے یو خبر تو کوم زور اڑے خراب سپنستر گے انسانم مال خلد گورے بند کا او مال جماعت کی بدی گورے نم عالم چ پتہ دے دغ خز طلاق ای چ تک می تا خز وے او دزوی مور ورتا وے چ تا مال پیسے راکڑی گت پما بنے دروگو الزام لگے نو یاد ساتھی دروغ موائی الزام ملگوائی منگ انشاءاللہ واللہ امی چستا لس راغلی عبد المتین بوسر انشاءاللہ دولس ملگوالی انشاءاللہ دا زمان ایمان دے بازی خرسری اسے ناستی غٹ غٹ سرونا او پردی پیسی حسابی چیر دا پلانکی دمر راوڑے پلانکی دمر راوڑے تا سمر راوڑے دو غلو شکرائی تخپل زان خایا تا سمرا روڑی ما پرون 42,000 صرف مزدورانو تا دغی پیسی دا گوی لیس برابر دے دے یو زیرتنا بل زیرت پوری 42,500 روپی دا مزدورانو دیڑی برابر شوی پرون ای خبرت تکو سمت و خختا دا دین علاوہ رنو یاد ساتی چاندے درنا نگوارو زلون اما دردوائی چاندے درنا نگوارو زلون اما دردوائی ازار بدر توکو یاد ساتی زان کے اگر صفت را والی کم صفت چھ دا عمرو کم صفت چھ دا عثمانو کم صفت چھ دا علیو کم صفت چھ دا عبد الرحمن بن عوفو رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین.